دا تیرا بازار مکمل د خټو جوړ دی، مشتی بازار وته وای. او دا د هغې سره پوی، دا د مشتی بازار دی. تیرا بازار وته هم وای که نه؟ خو نه، مشتو میله، مشتو میله. ادا سارو هغه میله خلک چې ورته وختي را روان و، دا یې کوم ځای لګولي وه؟ ښه، مختلف ځایو کې ودرېم. په دې کې بلا د چرسو دوکانونه دي. کلو پکې خرڅېږي. پخا بادي دي که نشته؟ دوه چته دوکانونه پکې هم نښټې دي.